فسيخه بره ولا بوي چاته ما راته هم جبت هسه بري فسيخه تو سبي فونيش تبع دي فرمان اي لكي البيت من ولا لا يا غي استنى ګوره تاسو کې دا مسله ده کنه په خپل هم ګوره تاسو لګ ډیر داسې کولې خوځولې را خوځولې اوس دا پیپ دې تاسو هم خوځولې ما هو ورته وی راواله چې زه اوسه چې ته نه کې زه به ما ورته ونه وی چې تا ورته وی ور دا وکواله ور کواله هغه کې نه چې بیا راواغه سکه نو د خپل کې نه ستوبیا اپیپ ولوا چاوګه نه پیپ شته دا بلې راشم خالي کوي دا د کوم